محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. د هجرت شپږم کال دی، د وړوکي اختر میاشت ده. ابو سفیان ابن حرب یو ورځ د قریشو په ډله کې دا وویل څوک داسې کس شته چې لاړ شي او محمد قتل کړي صلی الله علیه وسلم. نعوذ بالله. په هغه څه څوکیداران نه دي ولاړ. محمد صلی الله علیه وسلم بازارونو کې ګرځي را ګرځي. یو عربي پاسېدو میریوال وایي زه په دې کار کې ډېر ماهر یم، که ته زما د امداد وعده وکړې ما سره نو زه به دا کار وکړم. ابو سفیان وله یو اوښه ورکړه، خرچ یې ورکړو او د امداد وعده یې وکړه. هغه عربي یو پیچکوزه یو خنجر ځان سره واخیست او مدینې طیبې ته روان شو. نبی علیہ السلام دغه وخت کې د بنو عبدالاشهل د قبیلې په جومات کې تشریف فرماو. دا عربي چې وکتو چې را روان دی مخې ته، نبی علیہ السلام فرمایل د دې سړي نیت خراب دی، د څه فاسد نیت سره را روان دی. اسید ابن حضیر رضی الله عنه صحابي دی پاسید او ورلو هغه عربي ګیب سیب ټینګ کو، کومه خنجر چې په کپړو کې پټ کړی و په جامو کې خنجر پټ ساتلی و، اې د لاسه خطا شو. نبی علیہ السلام ته تپوس وکړو رښتیا وایه کوم نیت سره را روان؟ هغه ویل که ما ته امن راکې بیا ویم. نبی علیہ السلام فرمایل تا ته امن دی. عربي بیا ټوله قصه تېره کړه چې ابو سفیان پرون ویلي چې څوک به محمد علیہ السلام قتل کړي نو دې دپاره زه را روان شوی یم. نبی علیہ السلام هغه معاف کو پرېښو ویزه. هغه عربي چې دا وکتل چې زه سر پسې راغلی یم او زه معاف کړم، فوري مسلمان شو، کلمه وویله لا اله الا الله محمد رسول الله، مسلمان شو الحمدلله. او بیا دا وویل یا محمد والله ما كنت ما افرق الرجال، اے محمد صلی الله علیه وسلم په الله قسم زه چانا ویریدو والا نوم، فما هو الا ان رأیتک ذهب عقلی، او په خدای قسم چې ته مې څنګه ولیدې عقل مې لاړ، عقل مې کار پرېښود او مناعت نفسي اوړه مې کمزوری شو. ثم اطلعت على ما هممت به، او بیا لا تم خبر شو په هغه قصد او اراده باندې چې کومه ما اراده کړې وه. مما لم يعلم احد، په دې خو څوک هم نو خبر، دا خو زه پټ تاله را روانم. نو فعرفت انک ممنوع، زه پوه شم چې الله پاک ستا حفاظت کوي، ته د الله په حفاظت کې، وانک علی حق، او زه په دې پوه شم چې ته په حق نبی، دا ته الله خبر در. وان حزب ابي سفیان حزب الشیطان، او په دې پوه شم چې د ابو سفیان ډله چې ده د شیطان ډله. فجعل رسول الله صلی الله علیه وسلم یتبسم، نبی علیہ السلام مسکی شو د په دې خبره. د دې نه بعد هغه عربي څو ورځې د نبی علیہ السلام خدمت کیو ایثارو، او بیا نبی علیہ السلام نه اجازت واخیستو وي زه به لاړ شم. د هغې نه پس وي د ده د حال پته ونه لګېده چې دی کوم خوا لاړ. دې نه بعد نبی علیہ الصلاة والسلام عمر ابن امیہ زمری رضی الله عنه او سلمہ ابن اسلم انصاری رضی الله عنه، دا دوه صحابه کرام عمر او سلمہ نبی علیہ السلام مکی ته ولېږل چې لاړ شي چې مقدر ته میلو شي ابو سفیان قتل کوي. چې کله دا دواړه لاړ مکه کې داخل شو، مکې ته ورسېده، نو دا اراده وکړه چې مسجد حرام کې به حاضري وکړو، د بیت الله شریف به طواف وکړو. پهله حرم ته داخلېدلو چې ابو سفیان دی ولیده، او ابو سفیان چغه کا چې دا وګورئ دا عمر ابن امیہ دی، ضرور دی څه د شر د پار راغلی دی. زمانه جاهلیت کې به عمر ابن امیہ ته د شیطان په نوم مشهور، شیطان به ورته ویل کېدو. اوس خو صحابي دی رضی الله عنه، الله دې ترې راضي شي، د هغې په نظر کې شیطان. د مکې خلکو دې خیال سره چې عمر ابن امیہ مونږ ته څه نقصان راونه رسوي، د دې یارې نه څه روپۍ پیسې ولا راجمع کړي. عمر ابن امیہ زمری رضی الله عنه خپل مرګري سلمہ ابن اسلم انصاری رضی الله عنه ته وایي
چې د ابو سفیان وجل خو ممکن نه دي، ښه به دی چې موږ د دې ځای نه خپل ځان بچ کړو وځو. روان شو په لاره ځي، په لاره کې وله یو کافر ورلو عبدالله بن مالک تیمي، هغه یې مړ کړو، قتل یې کړو. چې مخکې ځي د بني دویل د قبیلې یو کس دی، په یو سترګه باندې ړوند دی پروت دی، او دا شعر وایي، خیال کوئ کافر دی په یو سترګه ړوند دی، دا شعر وایي: ولست بمسلم ما دمت حیا ولست ادین دین المسلمین. و چې تر څو ژوند یم چرې به مسلمان نشم او د مسلمانانو دین به چرې م اختیار نه کړم. کافر د ځان دشمن دی ویل. یو روایت کې دی چې عمر رضی الله عنه ورته ویل ته څوک یې؟ هغه کاڼي ته ویل زه د قبیله بنو بکر یم. نو عمر ورته ویل ستړی مه شي، په خیر راغلې، مرحبا. هغې نه بعد هغه سړی څملاستو، بیا یې دا شعر ویل: ولست بمسلم ما دمت حیا ولست ادین دین المسلمین. تر څو چې ژوند یم والله که مسلمان شم او والله که د مسلمانانو دین اختیار کړم. عمر رضی الله عنه داسې کار وکړو چې غشی راویستو، په نیزه کې واچولو او په سمه سترګه باندې وویشتو، او بیا یې توره راواخیسته او په هغې ترې نه سر قلم کړو. نو مسلمانېږي چې ځای ته دې ورسوم. هسې د سوچ خبره ده. مونږ خو شکر دی مسلمانان شوي یو که نه، مسلمانان یو الحمدلله. اوس هم خیال دی د مسلمانانو په دین هم چلیږو که نه. الله دې مونږه په صحیح دین اسلام باندې روان کړي، او دا کومې ګډې وړې چې کو که نه، د جاهلیت کارونه کو، رسمونه رواجونه بدعتونه، خدای پاک دې دې نه واړوي. ښایسته طریقې د نبي پاک سلام ښایسته دین باندې دې مونږ روان کړي الله پاک. مخکې چې ځي د قریشو یو دوه جاسوسان ورته میلاو شوه. قریشو دا لیږلي وو د نبي علیه السلام حالات معلومولو دپاره. نو دې دواړو خو یو راټینګ کو، یو خو یې قتل کو، بل یې ژوندی جاړ ټینګ کو. نبي علیه السلام له لاس تړلی بوتلو. نبی علیہ السلام ته ټوله قصه تېره کړه چې جی مونږ خو د ابو سفیان مرګ له لېږلي خو هغې ظالمان را باندې پیش وو، بس مونږ بیا خپل ځان راوویستو. دغه شانتې یو قسم قتل کو په لاره. بل چې کوم دی پکې لا دا شعر ویلو چې زه والله که چرې مسلمان شم او زه به د مسلمانانو دین نه اختیاروم، بس هغه نه مې سر پرې کړو. نبی علیہ السلام مسکی شو، ویې خندل، او حضرت عمر رضی الله عنه ته د خیر دعا وکړه. دا د وړوکي اختر د میاشتې قصه وه. د هجرت شپږم کال دی، ورپسې ذوالقعده میاشت شروع شوه، د اسلامي کال 11مه میاشت ده. حدیبیه د یو کوی نوم دی، هغې سره نږدې یو کلی آباد و، هغه هم په دې حدیبیه کلي باندې مشهور و د دې کوی د وجې نه. دا کلی د مکې معظمې نه 9 میله فاصله باندې دی، 9 میله فاصله باندې دی. دې ځل موږ مشوره کړې وه چې حدیبیې ته به ځو، هغه ځای نه به عمره کوو، او وخت موږ سره کم پاتې شو، د هغې د وجې نه مونږ دې ځله حدیبیې ته لاړو. که تاسو لاړئ بیا لاړ شئ انشاءالله. 9 میله فاصله باندې دی. ما ټکسي وال نه یو ورځ مخکې تپوس هم وکړو چې څو ریاله به والې چلته مونږ بوځې راولي. نو هغه ویل زه به دنه 50 ریاله خلم د آنا جانا، چې لږ ورسره سړی بیه مایو کې بیا 30 ته راځي. محب تبري رحمت الله علیه فرمایي وایي د دغه حدیبیې د دې کلي زیاته حصه حرم کې ده او لږه حصه په حل کې ده. هغه حل ته چې ووړي که نه، نو هغه ځای کې بیا احرام تړلی شي او د هغه ځای نه بیا عمرې دپاره را روانېدی شي. نبی علیه الصلاة والسلام یو خوب ولیدو. پیغمبر علیه الصلاة والسلام یو خوب ولیدو چې نبی علیه الصلاة والسلام او نبی علیه الصلاة والسلام سره صحابه کرام مکه مکرمه کې امن سره داخل شو، عمره وکړه. دا د خوب کیسه ده. او ځینو صحابه کرامو سر وخریلو، ځینو ویښته واړه کړه. دا خوب سبا له نبی علیه الصلاة والسلام صحابو ته بیان کړو. اوهو، د صحابه کرامو په زړونو کې خو د بیت الله شریف محبت او شوق و، د هغې بسر کې پراته په زړه کې، بد دی خو ورته پکې ووالو دې خبرې. او هغه چنګاري چې وه هغه د بیت الله شریف د زیارت شوق او هغه مینه هغه راوچته شو. دی یې بېچینه که بېتابه که چې بس جیزو. الله تعالی دې زمونږ او ستاسو د بیت الله شریف د نبی علیه السلام د جومات د کتو شوق زیات کړي، او دې سره سره دې الله پاک دا شوق بار بار پوره کړي. الله دې بوتلی کړي. د ذوالقعدې په لومبي تاریخ باندې د شپږمه کال نبی علیه الصلاة والسلام د عمرې اراده وکړه، مدینې منورې نه مکې معظمې ته را روان شو. تقریبا 1500 مهاجرین او انصار ورسره دي. 1500 په دې باره کې روایات مختلف دي.
مشهور خو د 1400 قول دی، د 1400 روایت ته چې 1400 صحابه کرام ورسره روانو. کوم چې په صحیح بخاری او صحیح مسلم شریف کې د برا ابن عازب رضی الله عنه نه روایت ته، او په بخاری شریف او مسلم شریف کې د جابر ابن عبد الله رضی الله عنه نه روایت د 1500 د قول هم دی. بهرحال یو قول کې 1400 او بل کې 1500. ذوالحلیفه یو ځای دی، اوس سعودي حکومت هغه کې لوی جماعت جوړ کړی دی ذوالحلیفه، ابیار عالم ورته وي. دلته چې راورسېد نو کوم د قربانۍ څاروي ځان سره را روان کړي، هغې ته غاړو کې غاړکۍ واچولې قلادي، او چې کوم اوښانو نو هغې له شعار وکړو. شعار دې ته وایي چې دا د اوښو دا کوب داسې په چاړه باندې نری غونته د هغې په څوکه وڅیري، هغې نه لږه وینه راوځي او ورته په دې کوب ومږي، دا کوب یې رنګدار شي، سور شي، هغې سره اوښ ته څه نقصان نه رسي، او غاړه کې ورته غاړکۍ او دغه واچوي، یو پټه غونته واغه ورسره. دا به د دې خبرې علامه وه چې دا څاروی بیت الله شریف ته حرم شریف ته روان دی. نو بیا به مشرکان هم دې ته څه نه ویل، غلونو به هم ورته څه نه ویل، اوس خو د جومات نه کېړی وړي، غلونو به هم ورته څه نه ویل او مشرکانو به هم ورته څه نه ویل. نو او د عمرې احرام یې وتړلو. اوس هم مدینې طیبې نه چې خلک راځي په ذوالحلیفه جومات کې، موږ دا پیره چې راورسېدو غټه غټه ګلی ورېده او تیز باران و، مونږ د خپل بلډینګ نه احرام اچولی او نیت او نفل هم بیا دغه ځای کې وکړو. هلته بیا ټایم کم وي، کار هم پکې لږ کېدو. الله تعالی دې مونږ بار بار بوتلی کړي. د عمرې احرام یې وتړلو. بصر ابن سفیان رضی الله عنه دای جاسوس مقرر کو انټیلیجنس نبی علیہ السلام چې لاړ شه د قریشو خبر معلوم کا، هغې دپاره یې ولېږلو وړاندې نه، چونکې د نبی علیه السلام د جنګ اراده خو نه وه، دې وجې نه د جنګ سامانونه اسلحه د ځان سره نه واخیستي، صرف دومره توره ډال وغیره ځان سره اخیستي، څومره چې هغه وخت کې به مسافر له ضروري او لازمي به ځکه دشتو کې سفر وي، غلونه راوځي، چېرته ځنګلي څاروی راوځي، د هغې دپاره څه تیره پسه به ورسره وه، دومره ورسره وو، او هغه هم چې کومې چاړې چاقوان وغیره ورسره وو، نو هم په تیکو کې وو. نبی علیه السلام غدیر اشتات ځای ته ورسېدل، نو دقه ځای کې هغه انټیلیجنس د نبی علیه السلام راورسېدو او د قریشو حالات نبی علیه السلام ته بیان کړ چې قریشو لشکر جمع کړی د استاد مقابلې دپاره، هغې ښه پوره بډیوالي دي چې نبی علیه السلام سره مقابله کوو، او دا ټول وعده کړی د لوز کړی دی چې نبی علیه السلام او دا مسلمانان به مکې ته په هیڅ حال کې هم داخلېدو ته نه پرېږدو. او دا هم ورسره معلومه شوه چې خالد ابن ولید چې لا تر اوسه پورې مسلمان شوی نه و، هغه د مقدمة الجیش په طور باندې 200 سواره کسان راخستی دي او د مقام عمیم ته را رسېدلي دي د نبی علیه السلام مقابلې ته. نبی علیہ السلام چې دا خبر د خپل انټیلیجنس نه واورېدو، نو لاره یې بدله کړه، په بله لاره باندې حدیبیه مقام ته ورسېدو. دغه ځای ته چې کله نبی علیه السلام خپله اوښه ورسوله، د نبی علیه السلام ناقه مبارکه، اوښه مبارکه، نو چې مکې مکرمې ته ولا کله مخ کو او مکې مکرمې ته تاوله، نو هغه اوښه ځای په ځای کېناسته. خلکو د دغې اوښې د پاسولو په غرض باندې ډېر ورته حل وویل چې پاسي، خو اوښه نه پاسېده. نو بیا خلکو ویل خلات القصوا، د نبی علیه السلام قصوا اوښه کېناسته، د نبی علیه السلام قصوا اوښه کېناسته. نبی علیه السلام وفرمیل دا د دې عادت نه دی، خو داسې معلومیږي چې الله تعالی دا اشاره کړې ده، دې کې به څه حکمت او رازي. د دې نه پس نبی علیه السلام وفرمیل قسم مې دي په هغه پاک ذات باندې چې د هغه په قبضه کې زما سا ده، قریشو که چېرته ما ته د داسې کار درخواست وکړو چې په هغې کې د الله د دین د نښو عزت او تعظیمي، زه به یې ضرور منظوروم او قبلوم به. دی وویل اوښه یې پاسولو غوښتل، د پاسولو دپاره یې ورته چې کله اواز وکړو، اوښه فوراً پاسېده ودرېده، او دغه ځای نه اخوا شوه. نبی علیه السلام حدیبیه مقام ته رالو، هلته یې قیام وکړو. د ګرمۍ موسم و، تندې نه خلک ډېر سخت په عذاب و، تنده وه، اوبه هم لږې وي، که مکنده کې جغړي کې چې اوبه بیا ډېرې کمې وي، هغه یې راویستلو غوښتو. صحابه ورته وکړه د الله رسول صلی الله علیه وسلم اوبه پکې نه راځي. نبی علیه السلام د خپلې تیلی نه غشی راویستو او ویې فرمایل چې دا په دې کنده کې خښ کړئ. هغه غشی خښولو چې اوبو جوش ووالو، ټول لشکر سیراب شو. دا د نبی علیه السلام معجزه وه. حدیبیه کې قیام کولو نه بعد، ایسارېدو نه بعد، نبی علیه السلام خراش ابن امیه خزاعي رضی الله عنه دی په یو اوښ باندې سور کو، ویلې ګلو مکې والاو طرف ته چې هغې خبر کا چې ګورې مونږ صرف د بیت الله شریف زیارت له راغلي، عمره کوو، ځو طواف ته هم پرېږدئ، د جنگ د پاره نه یو راغلی. دا صحابي چې د مکې خلکو له ورلو، هغې ټینګ کو، اوښې ترې نه حلال کو او دا اراده وکړه چې دی هم ووجني او شهیدي کړي.
خو خپلو کې ځینې خلک در منځ ته راله او دی بچ کو حضرت خراش رضی الله عنه خپل ځان بچ کو واپس نبی علیہ السلام رالو نبی علیہ السلام ته ټوله قصه تیره کا بیا نبی علیہ السلام حضرت عمر رضی الله عنه ته غوږ کو چې عمره ته پاس او د مکه خلکو لاړ شه او زمونږ د اراده ورته وایي حضرت عمر رضی الله عنه معذرت کو عرض وکړو د الله رسول صلی الله علیه وسلم تاسو ته معلومه ده د مکه خلک ما ته څومره غوسه دي زما وینو ته تګی ناشتي او داغي ما سره څومره سخت دښمنی ده دا خو ته پته ده کنه زه په مکه کې د خپل قبیلې څوک نه بیا مم زما سو کلته کې رشتہ دار هم نشته مشوره در کوم دا حضرت عثمان رضی الله عنه کولې گئی نو د دې په مکه کې ډېر رشتہ دارې دي بهتره وي نبی له سلام دا راي خوخه کا حضرت عثمان رضی الله عنه روغختو نه حضرت عمر رضی الله عنه یریدو او نه حضرت عمر رضی الله عنه بزدلو خو چې کوم کار کې ورته خیر ښکارېدو نو هغه رای نبی له سلام ته پیش کو نبی له سلام قبول کړ حضرت عثمان رضی الله عنه روغختو چې لاړ شه ابو سفیان او د مکه سرداران هغه ته زما پیغام ورو رسوا چې مونږه د عمره پنیت راغلی یو د جنگ پنیت نه راغلی او په مکه کې چې کوم مسلمانان دي او لا تر اوسه پورې د خپل اسلام اعلان او اظهار نشي کوله هغه لزیره وروه چې یریږي ما ان قریب به الله فتح نصیب کی زمونږه دا دین به غالب کی عثمان ابن عفان رضی الله عنه لاړو مکه کې یو رشتہ دار دی یو عزیز دی ابان ابن سعید هغه سره پناه واخست او مکه ته داخل شو د نبی له صلوات والسلام پیغام ابو سفیان او د مکه سردارانو ته ورولو چې نبی له سلام عمره لراغله دی عمره کول غواړي تاسو مخه کولو کوي عمره کو بیا واپس زو او د مکه مکرمه کې چې کم کمزوري مسلمانانو لا تر اوسه پورې هجرت نه کړو غریبانان گیرو نو هغه ته د نبی له سلام د طرف نظر ورولو زیره ورته ورولو چې نبی له سلام فرمایي چې تاسو صبر کوئ قریب به الله تعالی فتح راولي او الله پاک به د دین غالب کوي مشرکان ټول په اتفاق سره حضرت عثمان رضی الله عنه له دا جواب ورکو چې نه په دې کال محمد مکی ته نشي داخله دی صلی الله علیه وسلم البته تاسو سره دا خېګړه کولې شو ته اجازه ته دغه بیت الله شریف دی کته طواف کې نو کولې شي حضرت عثمان رضی الله عنه فرمایل چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به تاسو طواف نه منع کوي او زه به طواف کوم زه د نبی له سلام نه بغیر طواف نه کوم سبحان الله دا خو یو مونږ او تاسو وایو او دا کیسه کنه هغه څومره کال شو د بیت الله شریف طواف نه کړي د بیت الله شریف د زیارت او د لیدو پس سترګړندې شوی او چې بیا ورته مکمل شي خاص بیت الله شریف سره خوا کې ورته ونه دا طواف تیو کا وینه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم نه طواف نه کوم دا سه محبت د الله د رسول سره صلی الله علیه وسلم قریش چې دا وری د داغي خو هم ګمانم نو چې د محمد علی السلام سره بده صحابه دومره مینه هغه سرونه ټیټ کو خاموش او عثمان رضی الله عنه ته ویل حقینه تم دلته کې نه ساری کو کینولو چې کینولو نو دی خو کینولې ده کنه الته دا خبر مشهور شو چې عثمان رضی الله عنه شهید کو دا خبر اوریدلو نبی له صلوات والسلام ډیر خپش او خفغان سره غوسه شو او وی فرمایل چې تر سو پورې مې د دې کافرونو د عثمان د قتل بدل نه خسته د دې زره بم نه خوځ او د کیکر د ونه د لاندې کې ناست او بیت اخستل شروع کو چې ما سره بعد حضرت عثمان رضی الله عنه د خون بدل اخستو کې کم مرګري کیږي چې د کافرو سره به تر هغه وخت پورې jihad کوو چې تر سو پورې زمون په ځان کې ساوي په وجود کې سای مړ به شو خو د دې ځای نه بنوزو چې تر سو پورې د حضرت عثمان رضی الله عنه د ویني بدل نه اخسته د ټولو نه پهلا ابو سنان اسدی رضی الله عنه را پاسېدو معجم طبرانی کې د عبد الله بن عمر رضی الله عنه نه روایت ده رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله خلق بیت د پاره رو بلل نو د ټولو نه پهلا ابو سنان رضی الله عنه خدمت کې ورسېدو عرض وکړ د الله رسول صلی الله علیه وسلم بیت د پاره لاس راوړاندې کوي جی نبی له سلام فرمایل په کوم سیس باندې بیت کې ابو سلام رضی الله عنه فرمایل په هغه سیس باندې بیت کوم چې کوم زما پړ کړي نبی له سلام ورته فرمایل ستاړه کې سدي ابو سلام رضی الله عنه ویل د الله رسول صلی الله علیه وسلم زما له کې دادی چې تر هغه وخت پورې وتوره چلوم تر سو پورې چې الله پاک غلبنی راکړي او یا چې تر سو پورې د الله لار کې وجلې شوی نه نبی له صلوات والسلام ورته لاس ورغوت کو بیت ورسره کو په دې خبره بیا ټول صحابه کرامو بیت کو د نبی له سلام په لاس کې خودو چې تر هغه وخت پورې بد دې ځنه نو چې تر عثمان رضی الله عنه د قتل بدلم نه اخسته صحیح مسلم شریف کې دی چې سلمہ ابن اکوع رضی الله عنه دریزل بیت کړي لري سلمہ ابن اکوع رضی الله عنه په دې خبره نبی له صلوات والسلام سره دریزل قول او اقرار او بیت کړي لري یو ځل پاول کې بیا په منځ کې او بیا په اخر کې نبی له سلام چې بیت نه فارغ شو ټول ور سره چې کله بیت کو نو بیا په خپل خلاص کې دا غس لاس کې خودو او ویل چې دا لاس د عثمان رضی الله عنه ته طرف نشو اخوشتنه دای خدا خیال دی چې شهید شوی دی وې دا دغه طرف نشو په دې خبره باندې بیت نو په دې بیت کې
حضرت عثمان رضی الله عنه د طرف نه نبی له صلوات والسلام شرکت وکړ، د نبی له سلام غس لاس شرکت وکړ. حضرت عثمان رضی الله عنه خو شهید شوی نو خو ژوند دی. دا غینه بعد بچ حضرت عثمان رضی الله عنه د حدیبیه دا واقعه ذکر کوله نو ویل به وی زما د طرف نه نبی له صلوات والسلام خپل غس لاس په خپل خلاص کې خو او وی د نبی له صلوات والسلام دغه غس لاس چې زما د طرف نه زما د خلاص نه ډیر بهتر دی ویغه. سبحان الله. دی بیعت ته بیعت الرضوان وای. بیعت الرضوان یعنی په دې بیعت کې چې کوم خلق نبی له سلام سره شریکان شویو دغه بیعت والونه الله پاک د خپل رضامندۍ اعلان کړی دی په قران شریف کې په سورته فتح 19 نمبر آیت کې الله پاک د خپل رضامندۍ اظهار کړی دی چې زه د دې صحابو ناراضیم چې نبی له سلام سره بیعت کړی دی. الله پاک څه فرمایي عزت نه د صحابه کرامو نه الله پاک سره اوس چې کوم خلق د صحابه کرامو نه ناراضي کیږي نو هغه سره موږ څوک خدای دې ډپړه کوچوي. الله ته راضي دی، رسول الله ته راضي دی، په صحابه باندې د جنت زیری په دنیا کې شوی دی او دا ظالمان ته نه راضي کیږي نو خدای دې ورته هدایت وکړي که هدایت قسمت کې نه خدای دې ډپړه کوچي. دا ای مبارک سورہ فتح کې الله پاک فرمایلی دی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم لقد رضی الله عن المؤمنین. تحقیق سره خامخا الله پاک راضي شو ایماندارونه اذ یبایعونک کوم وخت چې دوی تاسو سره بیعت کولو ستا په لاس کې خود تحت الشجره د کیکر د ونه د لاندې فعلم ما فی قلوبهم. الله پاک ته معلومه ده د دوی په زړونو کې چې کوم اخلاص ته کوم مینا ده کوم محبت ته د الله او د الله د رسول هغه الله ته معلومه ده. الله وی د دې صحابه په زړونو کې چې کوم اخلاص ته کوم ایمان ده کوم محبت ته د الله او د الله د رسول الله وی ما ته دغه پته ده. فانزل السکینه علیهم الله پاک په دوی باندې سکینه نازل کا د خپل طرف نه یو خاص سکینت او طمانینت د زړونو اطمینان نازل کو واصابهم فتحا قریبا او الله انعام کې دي ته نږدې فتح ورکا ومغانم کثیره او ډیر غنیمتونه ورته ورکا یاخذونها کم بچ دوی اخلي وکال الله عزیزا حکیما او الله پاک زورور حکمت والا دی. بیت خو شو خو بعد کې معلومه شو چې حضرت عثمان رضی الله عنه د قتل خبر غلطو قریشو ته چکاله د دې بیات پته ولګی چې اوه دی غسدي بیللی دي نور مرعوب شو دهشت زده شو روب او hebat پراله ویریدو او د صلح د پاره بیا پیغام سلسله شروع شو. اوس صلح کې دواړه طرفیز اوس خبره روانه شوې. د قبیله خزاعه دا قبیله لا تر اوسه پورې مسلمانان شوي نو خو د نبی له صلوات والسلام مرګرتیا به کوله د نبی له سلام خیرخواهی به کوله د نبی له سلام خیرخواه او رازدارو د مکی مشرکانو چې د نبی له صلوات والسلام خلاف کم سازشونه کول دی قبیله با نبی له صلوات والسلام خبرولو چې اوس دا منسوبه جوړه کړې دا اوس دا منسوبه د دې قبیله سردار بدیل ابن ورقه د قبیله خزاعه سو سړي ځان سره واخست او د نبی له سلام خدمت کې حاضر شو او عرض وکړو چې قریشو د حدیبیه غیر چاپیرا د وبو کم غټ غټ چینی دي د تاسو مقابله د پاره لخکری پاغه چینو باندې جمع کړی دي او تاسو مکی مکرمه ته د داخلي دوه د پاره نه پری دي د پي والا و خمزان سره راوست دي یعنی د ډيري مودي پورې دي ساري دوه د غیر اراده د خورسکی به استا مقابله توکله کودريږي د چینی د وبو چې کمی چینی دی هغه قبضه کړی دي پاغیم ډیر چولې د ځان سره د پي و خم راوست دي نستا مقابله ته برابر راغلي دي. نبی له سلام فرمایل مونږ خو چا سره جنگ نه یو راغلي صرف عمره کول راغلي او قریش دي جنگونه ډیرو کو اوس ډیر کمزوري شوی دي کغواړي نو زه د دې لپاره د صلح یو موده مقرره ما په دې موده کې بدیز مونږ ته سپام غرض به مونږ نه کوي ما او عرب به پریدي کچري الله خپل فضل سره ز غالب کما نو بیا د دې خو خدا ک په دې دین کې داخليږي او ک فلحال سورز د لپاره دی آرام کوي نو خداو بکی او ک بل فرض عرب غالب شو نو ورته تاسو تمنا به پوره چې خو یاد ساتي عزت تاسو ته دا خبره دوس نه کوم چې الله تعالی به ضرور خپل دین غالب کوي او دې دین لبا غلبا او فتح او نصرت چې کوم وعده الله کړی دا به ضرور پوره کوي ګورش او که چریدي دا خبره نه مانی نو قسم دې پاک ذات چې د کم پاک ذات په قبضه کې زما ساده ضرور بدی سره جهاد او قتال کوم تر دې پورې چې زما سټ د وجود نه جدا شي. بدیل د نبی له صلوات والسلام د خوانه پاسه د قریش ولورن او دې ورته ویل چې زه د هغه کس د خوانه راغلم هغه یو خبره کړې د ماوریدلې دا کتا سو غواړي چې درته پیش کم چې کم احمق او نادانان هغه ول مونږ ته ضرورت نشته دغه سړي د خبرو مونږ ته مکوا او چې کم پدی کې زیرای سمجھدار پویا او خلق هغه ویلاوه او که څه خبره درته کړې دا بدیل ورته ویل تاسو ډیر جلدباز خلک یې محمد علی السلام جنگ لنه راغله د عمره پنیت راغله دي تاسو رسول حق ول غواړي قریش ویل بهشکه به د جنگ په اراده نه راغله خو مونږه مکی ته داخلي دوه نه پریدو. عروه ابن مسعود پاسه د قومه
زه په تاسو کې تاسو د پاره د پلار په ځای ما تاسو زما د پاره د اولاد په ځای یې خلکو ویل به شک یې دي کې خو شک نشته عروه ویل تاسو زما په حق له بدګماني شته په ما باندې خلکو ویل چرې نه خدای مکه چې پتا بدګمانه کیګو عروه ویل وې دې کاسه یعنی د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم تاسو د خیر خبر او د بهتره خبره کړې ده ګوري تاسو له پکار دادی زما رائے دار چې د خبره ومنئ او کمال اجازه را کوي زم محمد علی السلام سره ملاوي کوم په دې حق لور سره خبره اترې کوم خلکو ویل بهتره د ورشه عروه روان شو د نبی له صلوات والسلام خدمت کې حاضرېږي نبی له سلام سره ملاقات کوي خبره اترې کوي څه خبره اترې کیږي سبب یا وره ان شاء الله یا ذل جلال